او زما خواهش هم دغه دی چې په دې نیکه لار کې روان یو. تاسو له الله یو عزت درکړی، یو مقام درکړی. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. من اول قطنكو امید لرم چې تاسو بخیر او عافیت سری. نن یو داسي شخصیت، یو داسي مشر، یو داسي هستی چې د پښتو ډیر زیات خدمت کړي دي، د پښتونخوا ډیر زیات خدمت کړي، د پښتنو د زړه ډیر زیات خدمت کړي دي. کپاغه غزل له کاغه ټپه دا کاغه چاربیت دا کاغه هر څه دي. نو الحمدلله دی پښتنو په زړونو راج کړی دی. نن زمونږ ناستم د ډیرو ملګرو په خواهش باندې ده، که واړه دي نو خیال غواړي، که مشر دی خیال غواړي، که کشر دی خیال غواړي. خپله ځواني، خپله مستی، خپله خواهشات، خپل هر څه د پښتنو دپاره قربان کړی دی او د پښتنو په زړونو یو راج کړی دی. جی یو داسې هستی، جی داسې هستی. او کله مې چې هم انټرویو اغستې ده نو ګبراو شوی نه یم، خو ما سره یو داسې هستی ناسته ده چې واقعي نن زما په ژبه کې هچکچاهټ هم دی او زما په سترګو کې به تاسو ته یو یره هم ښکاري، ځکه چې دا یو ډېر لویه هستی ده. جی دوی یو ډېر خدمات کړي دي او ډېر زراج یې کړی دی. جی نو زه خو د زړه د کومې نه، د اخلاص نه، د خپل ټیم د اړخ نه او د خپل مشرانو د اړخ نه تاسو ته د زړه د کومې نه هرکلی وایم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتو. بابا څنګه یې تاسو؟ حاجي صاحب خیر دی. جی خیر. جی صحت ښه دی؟ جی بشر الحمدلله. جی الحمدلله. ول خو مینهوالو د خیال لالا دپاره د روغ صورت د صحت دعاګانې باعث مونږ هم کوو لګیا یو. زمونږ ډېر علما کرام دي، ډېر ملګري دي، مشران دي چې هغې هم دې دپاره د صحت دعا کوي او تاسو ته هم خواست دی چې خیال للا دپاره ډېرې دعاګانې کوي. جی ډېرې زیاتې دعاګانې کوي چې الله دې له صحت قامله جله مستمره دائمه ور نصیب کړي. لالا یو مختصر غوندې کې تپوس له راغلي وو. جی تاسو له الله یو عزت درکړی، یو مقام درکړی دی، د ماشومانو په زړونو باندې راج، په هر یو په نثر کې، په غزل کې، په هغې کې راج، په کم فلم کې چې بس تاسو ګانه ونو هغه فلم به کامیابو. دا نه چې د فلم د وجه به د خیال لالا ګانه کوم، هغه فلم به کامیابو. هر څه باندې الله تاسو له اقتدار یو راج درکړی دی خیال لالا. ماشاءالله دا راته وایي چې په زندگی کې خو تاسو د الله ډیر څه درکړل. جی په زړه داسې خواهش چې تاسو غواړئ چې هغه هم اوس ماته میلاو شي، داسې څه کمی دی جی چې هغه تاسو پوره کول غواړئ؟ جی امیر صاحب زه خو خدای دی انسان شی نه دی، ډېر کمزوری دی او زما خواهش هم دغه دی چې په دې نیکه لار کې روان یو او په ښه لار کې روان شو. الله الله. جی نو بس نور خوار ته پاتې خوزم چې خدای دې زموږ اخره خاتمه ښه کړي انشاءالله. جی انشاءالله ښه کوي به. جی انشاءالله. بابا الله دې تاسو همیشه خوشحاله ساتي. تاسو دې الله ته ډیر زیات خوښ یې، ډیر زیات قریب یې، ډیر زیات قریب یې. جی او انسان د خپل ښه او د بد نه دی خبر، خو الله ته تاسو ډیر زیات نږدې یې. تاسو زموږ مشران یې، مونږ ته به دعا کوئ. جی مونږ ته به دعا کوئ بابا. اکثر په اقتدار کې، په شهرت کې انسان له داسې یو نصیحت را لوکي چې کله الله دله شهرت ورکي، آیا او اقتدار ورکي، نو د هغې مخنیوی دې څنګه وکړي، هغه محفوظ سنبالل دې څنګه وکړي؟ ځکه چې اکثر چا سره شهرت وي، چا سره اقتدار وي، نو هغه نه خپل ځان پروا کوي، نه د خاندان پروا کوي، نه د کور پروا کوي. نو په شهرت کې انسان، اقتدار کې انسان داسې څه وکړي، داسې نصیحت را لوکي چې زمونږ ځوان کلی موري لګیا دی چې هغې خپل ځان بیلنس وساتي، ځان سنبال وساتي. جی داسې نصیحت را لسوکي. جی نو زه به څه نصیحت وکړم امیر صاحب،
خوي طالبين هذا حمزه بشهر. الله ما ركت بنت طالبين هذا حمزه بشهر دير من راغي تقتيدني لي راغي مطلب داري شكل سړی هر څومره اوچت شي نامه شي ډېر مقبول شي په خلکو کې خو دننه یو شی دی چې هغه دې برقرار ساتي. کیا بات ہے جی هغه د عجزي امیر صاحب عجزي ښه شی دی موږ ډېرو خوخو خلکو فقیرانو سره ډېرو لویو عالمانو سره لکه زالمیر رئیس صاحب لو زموږ لپاره دا ډېره لویه خوش قسمتي ده او بس نور انسان ډېر کمزوری دی. زما مطلب دا دی چې هر سم وکړي هر ځای سم ورسي خو عجزي په شکایت کې منظوریږي نیز نابود شي چې غرور وي د چانیت کې. بالکل جی نو بس خبر دادا چې عجزی خشه دی که سړی ډېر مچت شي ډېر خو په دې زړه کې یو شی دی چې هغه برقرار ساتل پکار دی. ماشاءالله جی عجزی ځکه چې بابا تاسو یو ډېر لوی ژوند تېر کړی دی او کوی یې بابا که الله تاسو له مخکې دی الله تاسو له ژوند درکړي صحت درکړي په زړه مسه ارمان خدای شته چې دنیا دا ارمان سره او ارمانونه او خواهشات چا نه پوره کېږي په دې چې انسان هوس دی لالچ دی که نه وي چې یاره دا کار ونه شو دا مې ونه شو هغه مې ونه شو مخکې خو الله دې خوشحاله راکړي. امیر صاحب په سیکلو به ګرځېدو او کوم ځای له به تلو د دې ځای نه به شوق هم و نو پنځه شپږ سیکلې دا هلکان هلکان تلو به پروګرام له پردي واده له به روان او موږ به د شوق نه امیر صاحب سیکل په کله نو ډېره په هغې کې داسې وړیا دي باړې نه مخکې سر سروډن ورته وایي او کوم کوم ځای ډوګره ورته وایي لکه دې ته به چې مونږ په سیکل وتلو جانه ګاړی ته په دې دومره دومره لارو به مونږ په سیکل مونږ ته به یې خوند راکولو هغه هم وختو تېر شو که نه جی بیا خبره موټرو له شوه نو ګاډیلي هم خدای پاک ورکړه موټرې موټرې که نه جی خو زه درته وایم چې اوس هم انسان وایي چې یاره چېرته نور څه وی چې هغه هغه ستی دی خو د وس خبرې دي که نه انسان لږ هوس لري خو زه وایم چې یاره د الله په کړو باندې صبر په کار دی او د خدای نه بس هر وخت شکریا. سبحان الله سبحان الله او دا دعا غواړو چې ستاسو د نیکو خلکو په ټولي کې ناست یو او خامخا چې څه نا څه خو انسان له یو ښه خبره تر غوږه تېره شي د الله او د رسول نو هغه ډېر سړی او هغه بابا تاسو یقین وکړئ که نه چې ګوري زم ځوان راغلی ما او زمونږ ټیم به هم شاته ځوان تاسو ته ولاړې ګوري ټول ځوانان نو اوس هم تاسو د ځوان په زړه باندې راج کوي جی الحمدلله جی الحمدلله او ماشاءالله جی خیال الله یو داسې نوم جوړ کړی دی چې دا نه ختمېدونکی دی خیال او خیال به وي او خیال به اوسېږي انشاءالله. وایي هر انسان ته د انسان په نظر ګوره هر فقیر له د خپل ځان په نظر ګوره که د سل چته محل وي په دنیا کې نو قبرستان ته د مخا په نظر ګوره او بابا تاسو موږ له دعا کوئ ځکه چې موږ هم د دعا خواهشمند یو دعا به موږ تاسو زه وایم چې فخر پښتونخوا نه چې فخر پاکستان یې تاسو جی
تاسو فخر پاکستانی او ان شاء الله الله به تاسو له صحت هم درخی زمونږ خصوصی دعا ده جی زمونږ د ملګروم دعا ده تاسو ته او تاسو یو جهان نه هزار جهان مننه چې تاسو موږ له وخت راکو تاسو وخت قیمتي هم دی او د روزي مبارک میاش هم ده ما به احسان وکړم زمونږ غریب خانې بابا او وخت هم راکو بابا پتلو تلو کې زوان کل ممګوري لګیا دی مشران ممګوري لګیا دی پکور کی خویند مہندی بم گوری لگیائی یو آخری نصیحت زمون ټول د پارا یو اخکل آخری نصیحت زمون د پارا یادی پزړه څخه خبرې لاله وې کی چې بس ارزاده کنا زغ چې لرشم او برشم بس دا وې ما چې زړه صفا ساتل پکاري او دا ارشا د پارا چې سوچ سړے سړے ځان د بس سوچ نه کوي زما په خیال چې څه سوچ ځان لپاره کوي دا د بل لپاره هم پکار دی او خدای دې څوک هم نه خرابوي الله دې هر چا ته کامیابي ورکړي او زما ټولو مینهوالو دوستانو له ډېر ډېر سلامونه او زه به څه نصیحت وکړم خورلڼو ته د ټولو مشرانو کشرانو ته به زموږ دا دعا ده چې خدای دې د ټولو نیک عمل نصیب کړي آمین او خدای دې ټول خوشاله جزاک الله جی جزاک الله او خیال الله تاسو یو جهان مننه خوشاله او خیال الله چې کوم دې د هیڅ تعریف محتاج نه دي او خیال الحمدلله الله یو خیال پیدا کړي بل خیال به دې پیدا نشي ځکه چې الله دې لډیر سور کړی دی دې خپل اقتدار او هر څه قتل دې مینوالو خو خیال الله لږ بیمار دی تاسو ټول ورته دعا کوي جی او دعا د ټولو نه لوی هتیار لوی نعمت دی او ان شاء الله مونږ له دعا کوي مونږ به خیال الله ته دعا کوو خیال به مونږ له الله ته دعا کوي نو تاسو ټول نه اجازه غواړم ان شاء الله په بل پروګرام کې بیا حاضرې وو ان شاء الله د خیال الله سره به ان شاء الله بل پروګرام کې هم حاضرې وو اوس د الله پامان السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ